د پاکستان او افغانستان ترمنځ تجارت چې کوم دی هغه 140 ورځې وشوې چې بند دی. د پاکستان او افغانستان ترمنځ دغه تجارت د بندش له وجې د پاکستان تاجرانو ته هم د افغانستان تاجرانو ته هم او بیا په خصوصي توګه د افغانستان عوامو ته هم ډېر لوی مسلې چې کومې دي هغه رامخته شوي دي. د پاکستان او افغانستان ترمنځ دا تجارت هغه وخت بند شو چې کله افغانستان په 11 اکتوبر باندې یعنی 13 میاشت کې په 11 تاریخ باندې د پاکستان په بارډر باندې د چترال نه واخله تر د بلوچستان د چمن پورې په مختلفو مقاماتو باندې حمله وکړه. نو پاکستان جوابي حمله هم وکړه او دغه رنګې د افغانستان سره تجارتي لارې هم بندې کړې. د پاکستان او افغانستان ترمنځ چې کومې تجارتي لارې دي چې په هغې باندې تګ راتګ کېږي، سامان پرې وړل کېدو به یا راوړل کېدو به، نو په دغه کې د ټول نه لویه لاره د چمن لاره ده چې دا په ضلع چمن په صوبه بلوچستان کې ده او په دې لاره باندې به روزانه په سوونو ټرکونه افغانستان ته تلل او روزانه به دغه رنګې په سوونو ټرکونه پاکستان ته راتلل. 140 ورځې وشوې چې دغه لاره بنده ده او په دغه لارې هغه اړخ ته او دې اړخ ته بابي دوستۍ د دغه ګیټ دا په سوونو ټرکونه دا چې کوم دی نو پساو شوي دي. اندازتن ویل کېږي چې دا څه د 4,000 نه سیوا ټرکونه دي چې دا دغلته ولاړ دي او په دغه کې خوراکي سامان یا مختلف سامان چې هغه افغانستان ته تلو هغه په ځای ولاړ دي او داسې سامان چې هغه پاکستان ته راتلو هغه هم 140 ورځې وشوې چې په ځای ولاړ دي. دغه رنګ د خیبر پښتونخوا سره هم د افغانستان تجارتي لارې دي. د خیبر پښتونخوا د ټول نه لویه لاره د ضلع خیبر د پېښور سره نږدې تورخم ده. د تورخم په لاره هم د پاکستان نه روزانه په سوونو ټرکونه سامان افغانستان ته ځي او روزانه په سوونو ټرکونه سامان پاکستان ته راځي. دغه لاره هم بنده ده او په زرګونو ټرکونه دلته په لاره باندې ولاړ دي او هم د پولې نه هغه اړخ ته یعنې بارډر نه د ګیټ نه هغه اړخ ته په افغانستان کې هم ولاړ دي. د دې نه علاوه د شمالي وزیرستان چې کومه تجارتي او تګ راتګ لاره ده غلام خان هغه بارډر هم بند دی او په سوونو ټرکونه یا عوام چې کوم دی پساو شوي دي. د دې سره سره د جنوبي وزیرستان لاره انګوراډا هغه هم بنده ده او دغه رنګې ډېر شه ګاډي هغلته هم پساو شوي دي. د دغې سره د ضلع کرم تجارتي لاره خرلاچي هغه هم بنده ده. ګرانو خبرو لیدونکو یو خوا په دې لارو باندې ویل کېږي چې 12,000 پورې ټرکونه چې کوم دي نو هغه صرف په دې غاړه پاکستان کې پساو شوي دي چې دا د خوراکي شیانو نه د مختلف سامانونو نه ډک دي او د افغانستان ته تلل پکار دي. خو 140 وشوې چې دا لارې بندې دي. نو یوازې دا نه چې دا ټرکونه پساو شوي دي بلکې په دې کې ډېر شه خلک په روزګار وي. دا ټرکونه ځي هغلته افغانستان کې مزدوران یې خالي کوي او د هغوی ټرکونه پاکستان ته راځي او مزدوران یې خالي کوي. د پاکستان نه ټرکونه افغانستان ته ځي نو دا مزدوران دا ټرکونه لوډ کوي ډکوي یې او دا رنګې چې د هغوی نه کوم ټرکونه راځي هغه مزدوران لوډ کوي ډکوي یې. نو دا رنګې په زرګونو مزدوران دا د شمالي وزیرستان د جنوبي وزیرستان د خیبر د خرلاچۍ د کورمې د بلوچستان د خیبر پښتونخوا بلوچستان د ټول پاکستان دا چې کوم دی د دې بندش له وجې بېروزګاره شوي دي. یو خوا مزدوران بېروزګاره دي بل خوا تاجرانو هم غټه ستونزه دا جوړه ده چې سامانونه په لارو کې سټک شوي دي بلکې په دې کې ډېر شه داسې سبزیانې یا میوې دي چې هغه خرابې هم شوې. د دغې سره سره ګرانو خبرو لیدونکو پاکستان او د افغانستان ترمنځ چې کوم تجارت کېږي نو دا یوازې دا نه چې د پاکستان نه سامان افغانستان ته ځي او هغلته خرڅېږي یا د افغانستان نه سامان پاکستان ته راځي او دلته خرڅېږي. یوازې دا بایلیټرل ټریډ یا بایلیټرل تجارت چې کوم دی یا دو طرفه تجارت چې کوم دی دا نه دی بلکې دا پاک افغان ټرانزیټ ټریډ هم دی. داسې سامان شته چې هغه د پاکستان نه په ټرکونو کې لوډ شي او د افغانستان په لاره تاجکستان ته ازبکستان ته ترکمنستان ته آذربایجان ته او داسې نورو وسطي ایشیایي ملکونو ته ځي. دا هم په سوونو ټرکونه وي چې روزانه د پاکستان نه د افغانستان په لاره باندې دغه ملکونو ته دا سامان رسي او دا رنګې د افغانستان ټرکونه د پاکستان نه پاس کېږي. د افغانستان ټرکونه د پاکستان نه پاس کېږي د ګوادر په لاره د کراچۍ پورټ قاسم په لاره باندې عربو ته او یورپ ته خپل سامان رسي. دا رنګې د افغانستان ټرکونه د پاکستان نه پاس کېږي او د ګوادر په لاره باندې د پاکستان نه تیریږي او انډیا ته خپل سامان رسي. نو دا یوازې دا نه چې د پاکستان او افغانستان ترمنځ تجارت بند دی بلکې افغاني سامانونه یورپ ته عربو ته او انډیا ته هم نه رسیږي
او دارنګه پاکستانی سامانونه وسطي شهي ملکونو ته هم چې کم دنو هغه نه رسیږي او دغه لارې هم بندې دي. یوازې دا نه چې افغانستان او پاکستان سامان لیږي بلکې افغانستان سامان امپورټ کوي هم د خپل ملک ته راغواړي هم. نو د یو خو افغانستان سامان د پاکستان نه راغواړي او دغه رنګې د پاکستان په لارو د پورت قاسم د کراچۍ د بندرګاه په لار او د ګوادر بندرګاه په لارې د یورپي ملکونو نه هم راغواړي یا د واګا ګیټ په ذریعه یعنی د پنجاب په لاره یې د انډیا نه هم راغواړي. نو افغانستان هغه امپورټ هم اوس دغه رنګې په دې زمینی یا سمندري لاره باندې نشي کولی او هغه هم باندې یقینا چې ډېر لوی نقصان سره تاجران او عوام چې کم دي نو هغه مخ شوي دي. ګرانو خوږو لیدونکو پاکستان د افغانستان دپاره یو قریبي منډۍ ده. افغانستان یو لینډ لاک ملک دی، د کم سمندر په غاړه نه دی چې سمندري بیړۍ په زیره باندې خپل سامان ورسوي، بلکې د افغانستان ټول خشکۍ والا بارډرې دي. افغانستان ته د پاکستان لاره ډېره نږدې پرېوځي چې خپل سامان په ټرکونو کې واچوي او د پاکستان په لاره د پورت قاسم کراچۍ بندرګاه یا د ګوادر بندرګاه په لاره ټولې دنیا ته ورسوي یا د پاکستان په لاره باندې انډیا ته ورسوي. اوس دا لاره بنده ده نو د افغانستان متبادل سوچ کوي. په دغه خبرې کوو چې متبادل یې څه کیدی شي یا هغه دوی دپاره فایدهمند دی که نقصاني دی. دغې نه علاوه د پاکستان د ټریډ ډیولپمنٹ اتھارټي اف پاکستان د ریپورټ تر مخه چې پاکستان او افغانستان کم تجارت کوي نو په دې کې حجم د پاکستان سیوا دی. پاکستان تیر کال د افغانستان سره 1 ارب او 40 کروڑه ډالرو تجارت کړی دی. یعنی په افغانستان کې په تیر کال کې د پاکستان د 1 ارب او 40 کروڑه ډالرو سامان خرڅ شوی دی. دا د پاکستانو روپو په مد کې 400 ارب روپۍ تقریبا دا جوړیږي. یعنی دا مونږ ویلی شو چې تیر کال پاکستانی تاجرانو په افغانستان کې د 400 ارب روپو سامان دا خرڅ کړی دی. نو دا 400 ارب روپۍ پاکستان ته راغلي دي تاجرانو ته او د تاجرانو د دې په مد کې د ټرانزیټ ټریډ په مد کې د بارډر منیجمنٹ په مد کې یا د انکم ټیکس په مد کې یا د ایکسایز ډیوټي په مد کې دا ټیکس هم ورکړی دی او دا تاجران چې دا 400 ارب روپۍ دوی ته انکم کیږي نو دا انکم ټیکس هم ورکوي. نو دا هم دغه ټریډ ډیولپمنٹ اتھارټي اف پاکستان د شمار ته مخه چې تقریبا 40 ارب یا 15 ارب روپۍ چې کمی دي نو دا خو صرف د تاجرانو د ایکسایز ډیوټي په مد کې چې کوم ده نو دا ورکړي دي. نو که دا لارې بندې وي نو یوازې د تاجرانو نقصان نه کیږي بلکې پاکستان ته هم د ټیکس په مد کې به روپۍ نه میلاویږي، هم مالی نقصان د پاکستان کیږي او دغه رنګ د افغانستان هم نقصان کیږي چې هغوی ته ټیکس په مد کې چې کوم ده نو روپۍ نه میلاویږي. د پاکستان نه افغانستان ته اوړه ځي، د پاکستان نه افغانستان ته وریجې ځي، چاول، د پاکستان نه افغانستان ته سبزیانې هم ځي، میوې هم ځي، چینی هم ځي، سیمټ هم ځي او په ډېر لویه کچه باندې ډېر په غټه سطحه باندې چرګان هم د پاکستان نه افغانستان ته ځي. دارنګې د پاکستان افغانستان ته دوایانې هم ځي، د پاکستان نه موټر سایکلې هم ځي، ټریکټرې هم ځي او د پلاستیک سامان هم ځي. الغرض دا چې د پاکستان نه افغانستان ته د ستنې نه واخله ته د سر د ویښتو پورې، د تیلو پورې، د شیمپو پورې، د صابون پورې، د کاسمیټکس پورې، دا ټول سامان چې کوم دی نو دا د پاکستان نه افغانستان ته ځي او د پاکستان دپاره یو غټه منډۍ ده چې د پاکستان مصنوعات هغلته ځي، په کابل کې، په قندهار کې، په جلال آباد کې، په کونړ کې او په نورو سیمو کې چې کوم دی په بازارونو کې ډېر په وافر مقدار سره خرڅېږي. اوس دغه منډۍ پاکستان د لاسه ورکړې ده. دغه 400 ارب روپۍ سالانه چې کوم آمدن کیږي پاکستان ته نو دغې ته خطره جوړه شوې ده. ګرانو خوږو لیدونکو د ټریډ ډیولپمنٹ ارګنایزیشن پاکستان د اعداد و شمار تر مخه چې په جولای کې په دې تجارت کې انتهایی اضافه په ریکارډ راغلی وه او د هغې وجه دا وه چې د جولای په میاشت کې د پاکستان او افغانستان ترمنځه په تجارت باندې مذاکرات روانو. د پاکستان او افغانستان حکام به کېناستل او په دې به خبره کوله چې موږ د تجارت ته څنګه وده ورکولی شو چې افغانستان هم د موقع نه فایده اوچته کړي او پاکستان ترې هم پیدا اوچته کړي. دغه د تجارت مذاکرات به روانو، ټریډ قوانین جوړېدل، بارډر منیجمنټ کېدو او دارنګې په تجارت کې چې مخکې به د ورځې 100 ټرکونه تلل او راتلل نو د دغه بارډر منیجمنټ د وجې په دغه کې اضافه وشوه او 150 ټرکونه به تلل او راتلل. نو دا یقینا ډېر بهترین اقدامات روانو خو دا چا د نظره کړه او بیا د سپتمبر میاشت یا
راغله چې پاکستان او افغانستان ترمنځ اختلافات شروع شو. د اکتوبر میاشت راغله چې پاکستان او افغانستان ترمنځ پکې جنگ وشو او دارنګې د لارې 140 ورځې وشوې چې بندې دي. په دې کې یوازې دا نه چې پاکستان نقصان وکړو بلکې افغانستان هم نقصان وکړو. افغانستان د دغه ټریډ ډیولپمنٹ اتھارټي پاکستان لخوا جاری شوی رپورټ تر مخه چې افغانستان هم تیر کال په پاکستان کې د 1.8 کروڑ ډالر سامان خرڅ کړی دی. افغان تاجرانو پاکستان ته د 61 کروڑ ډالرو سامان راوړی دی او دلته د پاکستان په مارکیټونو کې خرڅ کړی دی. یقینا چې افغانستان تاجرانو ته هم د دې نه نقصان کیږي. دغه رپورټ تر مخه چې د افغانستان نه پاکستان ته میوې راځي په دا ورځو کې نن سبا ورځو کې انګور مڼه او انار دا د افغانستان نه راځي چې بند دي او هغلته تاجرانو ته ډېر لوی نقصان دا دی چې څوک نشته. باغونه ډک دي د انارونه، باغونه ډک دي د انګورونه، باغونه ډک دي د مڼو نه، خو څوک شته نه چې ترېنه واخلي. هغوی راشو کوي که ایران ته یې لیږي نو هغه ډېره اوږده لاره ده او په لاره خرابېږي. که دغه رنګې وسطي ایشیایي ملکونو ته تاجکستان ازبکستان روس ته یې لیږي نو ډېره اوږده لاره ده او دغه میوې ورته په لاره خرابېږي. او هغه چې کومې میوې پاکستان ته رالیږلي هغه هم په لاره خرابې شوي دي د بارډر د بندش د وجې. د افغانستان نه پاکستان ته یوازې دغه نه چې میوې راځي یا ډرای فروټ راځي بلکې کویله هم راځي. ویل کېږي چې د مزار شریف کویله چې کومه ده یا د کابل یا د نورو علاقو دا ډېره معیاري ده، ډېر ښه اور کوي او په ریټ کې هم ارزانه ده. د پاکستان د سیمټو کارخانې، د سټیلو کارخانې دا د افغانستان کویله خوښوي او د افغانستان کویله اخلي. اوس د افغانستان نه دغه کویله نه راځي، دا کارخانې به مجبوراً د پاکستان کویله استعمالوي، د اندونیشیا، ملیشیا، د ایران کویله به استعمالوي. هغه په ریټ کې هم ګرانه ده او معیار هم ده، یعنې بلیږي ډېره نه، اور ډېر نه کوي، تاو ډېر نه کوي. دغه رنګې چې کوم ده نو دغه کارخانې به اوس په ګران نرخونو کې دغه کویلې اخلي او هغه به هغه رنګې کار هم نه کوي. نو دا هم ویلی شو چې په راروان روزي کې په پاکستان کې اوسپنه هم ګرانېږي او سیمټ به هم ګرانېږي ځکه چې د افغانستان کویله بنده شوه. ګرانو خوږو لیدونکو، افغانستان په دې هکله متبادل سوچ شروع کړی دی. افغانستان دا وایي چې که د پاکستان سره تجارتي لارې نه کولاویږي نو بیا به دوی خپل سامان، خپل مصنوعات انډیا ته لیږي، خپل مصنوعات به ایران ته لیږي، خپل مصنوعات به روس او داسې نورو ملکونو ته لیږي. خو دغه لارې ډېرې لرې دي او ډېره زیاته خرچه پرې راځي. که پاکستان ته رالیږي نو یو ټرک به د تاجر نه 1,00,000 روپۍ کرۍ اخلي، خو که ایران ته یې لیږي نو دغه ټرک به د دغه تاجر نه کیدای شي 10,00,000 روپۍ کرۍ اخلي. نو بیا به دغه رنګې هغلته په مارکیټ کې دا سامان ډېر ګران خرڅول وي او هغلته به دومره ګران څوک نه اخلي. نو دا هم ویلی کېږي چې په دغه حوالې سره د افغانستان تاجران فکرمند دي. افغانستان یوازې دا نه چې د ایکسپورټ دپاره متبادل ګوري بلکې د امپورټ دپاره هم متبادل ګوري. او تېر ورځې په کابل کې په دغه حوالې سره یو ایکسپو کړې وه چې پکې ایراني مصنوعات، انډین مصنوعات، تاجکستان او ازبکستاني مصنوعات هم سټالونه لګېدلي وو. دا هم تاجران او تجزیه کار وایي چې په افغانستان کې دغه منډۍ اوس ایران لګیا دی او قبضه کوي. ایران لخوا اوس سامان افغانستان ته رالېږل کېږي او په غټه سطحه باندې د افغانستان په مارکیټونو کې دغه سامان په نظر راځي. هغه مارکیټونه چې یو وخت پکې د پاکستان سامان به په نظر راتللو اوس ایران قبضه کړی دی او د ایران سامانو په نظر راځي. دارنګې افغانستان د انډیا سره هم ایکسپورټ شروع کوي. په دغه مد کې د افغانستان وزیر تجارت مولا نورالدین عزیزي صاحب سره د وفد انډیا ته تللی دی او هغلته هم هغه ته سټالونه لګي او هغه خپل سټالونه لګوي او دارنګې تاجرانو ترمنځ ملاقاتونه روان دي. د افغانستان دا وینا ده چې دوی خپل سامان به انډیا ته لیږي. اوس د پاکستان لار بنده ده نو د ټرک په ذریعه خو یې نشي لیږلی، نو لهذا هغوی دا وایي چې د جهاز په ذریعه به یې لیږو. او په دغه لړ کې ارینا ایرلاین چې کوم د افغانستان جهازونه دي هغې هم اعلان کړی دی چې که کوم تاجران خپلې میوې، خپل سامان انډیا ته لیږي نو دوی به ترې کرایه لږه اخلي او په لږه کرایه باندې به یې انډیا ته رسوي. خو بیا هم تاسو ته پته ده چې د جهاز په ذریعه باندې چې کوم سامان وړلی کېږي دغې ته ایر کارګو وایي. ایر کارګو باندې ډېره زیاته خرچه راځي او که دا لږه هم واخلي نو تقریبا $1 پر کیجي، یعنی د 1 کیلو تقریبا $1 خرچه راځي. یعنی که یو تاجر یو 200 کاټنه
انار د افغانستان نه انډیا ته لیږي نو په دې به یې ډېر شی ډالرې خرچه راځي او دا به په انډیا کې بیا ډېر ګران خرڅېږي. نو سوال دا دی چې د انډیا وګړي به بیا دغونه ګران انار اخلي او که به یې نه اخلي. که یو تاجر د هوایي جهاز په ذریعه خپل انګور انډیا ته لیږي نو په دې به ډېره خرچه راسي، په دې به ټیکس هم ورکوي او کرایه مد کې به هم ډېره خرچه راځي. نو دا به هغلته بیا په انډیا کې ګران خرڅېږي. نو سوال خو همدغه دی چې په انډیا کې خپل انګور چې پیدا کېږي نو بیا ولې به افغاني انګور په دومره ګران نرخ باندې اخلي. نو دا به وخت ثابتوي چې آیا د انډیا د افغانستان نه متبادل سوچونه چې کوم روان کړي دا کامیاب دي او که ناکام دي. خو زیاتره تجزیه‌کار وایي چې د افغانستان دپاره پاکستان لازم او ملزوم دی. د پاکستان لارې هم نږدې دي او په دې خرچه هم کمه کېږي او تاجرانو ته فایده هم زیاته کېږي. خو که دارنګې د بل ملک نه څه راغواړي یا بل ملک ته د هوایي لارو په ذریعه باندې څه لیږي نو دا باندې به خرچه هم ډېره کېږي او ریټ به هم سیوا کېږي. ګرانو خوږولیدونکو په دغه لړ کې افغانستان د انډیا سره مذاکرات هم روان دي د تجارت په لړ کې او د ایران سره مذاکرات روان دي. افغانستان غواړي چې خپل شیان د ایران د چابهار بندرګاه په ذریعه یورپ ته او عرب ملکونو ته یا نور ملکونو ته ورسوي. خو دغه لاره ډېره زیاته اوږده ده په نسبت د ګوادر او د پورټ قاسم کراچۍ بندرګاه. یعنې د کابل نه چې کوم ټرک را روانېږي او کراچۍ بندرګاه ته ځان رسوي نو په 15 ورځو کې رسي. خو که دغه ټرک د کابل نه روانېږي او د ایران چابهار بندرګاه ته ځان رسوي نو دا به 15-20 ورځې اخلي. نو دارنګې کرایه به هم سیوا کېږي. نو ډېر شی مشکلات شته په خصوصي توګه تاجرانو ته. دې غاړه چې کم تجارت بند شوی دی یقینا چې د تاجرانو هم نقصان دی او د حکومت هم نقصان دی. تاجرانو ته هم آمدن نه کېږي، سامان نه خرڅېږي او حکومت ته هم ټیکس نه میلاویږي. خو د عوامو نقصان پکې بالکل نشته. عوامو ته انار نه میلاویږي، عوامو ته انګور نه میلاویږي او یا عوامو ته به سیمټ ګرانېږي. خو که انار مو نه خوري که انګور مو نه خوري نو هېڅ مسله نه جوړېږي. خو البته که افغانستان ته د پاکستان نه شیان لاړ نشي، دا سامان لاړ نشي او د ایران نه اخلي، د انډیا نه چینی اخلي، د ایران نه اوړه اخلي، د ایران او د انډیا نه یا د تاجکستان او د روس نه چې کوم دی نو دغه رنګې غوړي اخلي، دغه رنګې د پیزار اخلي، کپړې ته اخلي نو په هغې به ډېره خرچه راځي چې افغانستان کابل قندهار جلال آباد دې علاقو ته رارسي. کرایي به پرې ډېر راځي او هغلته به بیا په مارکیټ کې ډېر ګران خرڅېږي. یعنې د خبرې مثال دا دی چې د پاکستان نه افغانستان ته اوړه ځي نو په کابل کې که دا اوړه چاته میلاویږي نو کیدای شي دا په 800 افغانۍ کالدارو باندې تروړه میلاویږي. خو که دا اوړه د ایران نه د انډیا نه یا د روس نه راځي نو دغه تروړه اوړه به بیا د 800 کالدارو په ذریعه کیدای شي په 2000 کالدارو باندې میلاویږي. دا ویلی شو چې په افغانستان کې به ګراني سیوا کېږي. دا ټوله مسله دا د بارډر بندش نه د پاکستان په حق کې دی او نه د افغانستان په حق کې دی. هم پاکستان تاجرانو ته او حکومت ته نقصان کېږي او په هغه اړخ باندې د افغانستان هم تاجرانو ته هم حکومت ته او هم عوامو ته نقصان کېږي. نو څه کول پکار دي چې دا بارډرې کولاو شي او تجارت بحال شي. یوازې دا نه چې تجارت بحال شي بلکې پکې نوره اضافه وشي، نور ښه شي او دغه رنګې دا سیمه د ترقۍ په لاره د ترقۍ په لور روانه شي. په دې باندې لټون پروګرام کې خبرې اترې کوو.